مونږ سره یو فارموله ده دوه قسمه چې مونږ ورته اګریګیټ فارموله یو. مونږ سره مکس د څه شي لپاره میلاخ کیږي؟ د میکسیمم ویلیو لپاره. بیا مونږ سره مکس اف ته، بیا څه شی ده مونږ سره مکس اف اس ته، او دلته مونږ سره څه ډي مکس ته. د دغو فارموله اوس که مونږ مکس وکړو مکس په اورنج کې میکسیمم ویلیو ورکوي. فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو، ما ولیکلو چې مکس په مکس کې مو څه ورکړو، دا کمپلیټ رینج مو ورکړلو. په دغه رینج کې چې کومه میکسیمم ویلیو دا راوسته، نو دا کې میکسیمم ویلیو څه ده 40 ده، دا 40 ویلیو راوسته. بیا دغه نه بعد پیپر خو به نه وي ټایم 9:30 دی. بیا موږ سره څه شی مکس اف ته، مکس اف کنډیشنلی تا میکسیمم ویلیو کیلکولیټ کوي. دلته ما ولیکلو چې مکس اف مکس اف اس ته ملټیپل کرایټیریا په بیس باندې میکسیمم رینج ما ورکړلو. په دغه رینج کې مو ته څه کا ویلیو کیلکولیټ کا، نو دا ته سنگل کرایټیریا بیس کیلکولیټ کولای شي، ملټیپل کرایټیریا بیس باندې کیلکولیټ کولای شي. مو سره څه په دغه رینج کې، په دغه رینج کې کاما دغه لپاره په کرایټیریا څه وي، دا خو موږ دلته اوس په کرایټیریا به زه دلته ولا سیټ کم P002. په دغه P002 کې دلته موږ سره مطلب دا چې دغه ګوره ک P002 سو دلته 18 ویلیو ده، دلته 4 ده، دلته 3 ده. په دغه کې چې کومه میکسیمم ویلیو اب موږ سره راولي، په دغه کې میکسیمم څه 18 ده، 18 راوسته. زه به راشم د ډي مکس فارموله له، دا به زه ولیکم چې ډي مکس په ډي مکس کې مو څه وکړو، د کمپلیټ چې څومره مو سره ډیټابیس ته دا مسلې کړلو. کاما میکسیمم زه په کوم ځای کې کیلکولیټ کم، په دغه ځای کې کیلکولیټ کم. کاما کرایټیریا رینج مو سره څه دی، کرایټیریا رینج فار ایگزامپل مو سره دا پروډکټ کوم هیډنګ دی ور سره مې دا ویلیو راوسته. انټر مکړو، چې انټر مکړو ما سیم ریزلټ مال راکړلو، ځکه چې د پروډکټ P002 چې کوم دی موږ سره دغه کې میکسیمم 3 پروډکټ دا 3 پیر ریپیټ شوی دي. یو پر کوانټیټي 18 ده، بیا موږ سره څه 4 ده، اوندا سیم موږ سره دغه د پوره یو بل فنکشن دی چې موږ سره یو من دی اګریګیټ فنکشن دی، یو من اف اس دی، او بلې موږ سره څه شی ډي مین دی. مطلب دا کو په ډیټابیس کې مینیمم ویلیو که دغه ځکه زه دا مین فنکشن یوز کوم، په مین کې مو چې کوم د نومیریک کالم دی دا مسلې کړو، انټر مکړلو، نو په دغه کې ټولو نه سمالیست ویلیو څه ده، دا 3 ده. بیا که موږ دا مین اف اس وکړو، دلته ما ولیکلو چې مین اف اس دغه کې به زه ولا غ رینج ورکړم چې کوم کې زه مینیمم ویلیو ګورم، رینج مو ورکړلو. بیا مو سره کرایټیریا ده، کرایټیریا رینج به زه دلته ورکم. په دغه کرایټیریا کې زه ګورم دلته څه ګورم، زه ګورم P002 په دغه کې مینیمم ویلیو. دغه نه بعد که زه څه کم فار ایگزامپل دویم یو بل کنډیشن هم ورسره ورکم، زه څه ګورم 003 او دلته کیبورډ ګورم. نو دلته مو ډبل کنډیشن وکړ چې انټر مکړل، نو دلته تاسو کتای شو P002 کیبورډ 18، P002 کیبورډ 4، P00. نو دا د دغه دوړو کنډیشن په بیس باندې وکتله چې کومه مینیمم ویلیو دغه مینیمم ویلیو راوسته. نو دا موږ سره مختلف قسم فنکشنز وو چې کومې موږ سره په ډیټابیس کې استعمالیږي، یا مطلب موږ په دغه طریقه باندې استعمالای شو په دغه خپل مختلف قسم میتھمیټیکل اپریشن کې دلو لپاره د یو کنډیشن په بیس یا د ملټیپل کنډیشن په بیس باندې. نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.